السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گران مینوالو, زیم عبدالحکیم سدا بہار, دا عبدالحکیم ٹی وی چیئرمین. گرانو اوریدونکو, ز مانن د خپل پروگرام چې دی د دې پروگرام نوم دی د سپرلی زیرې. مانن راوړو د اقبال لالا زیتا رمداد پښتو ادبی جرګې ته. اصل کې دا پروگرام مونږ داسې ایک دم جوړ کو. دا ولی د دې مقصد سو مونږ دا نننی موسم ډیر زیات زبردست, هغه داسې زبردست و چې مونږ یې نننی پروگرام ته جوړ کړو. نو زه خو اول تعارف کول غواړم چې مونږ سره کم کم شاعران, کم کمې هستۍ نن مونږ سره موجود دي. یو مونږ سره د رمداد پښتو ادبی جرګې سرفرست اعلی جناب اقبال لالا هم موجود دی, بل مونږ سره حبیب الله یوسفزی صاحب هم موجود دی, بل مونږ سره سجاد صابر صاحب هم موجود دی, بل مونږ سره دی سلیمان تنہا صاحب, او بل مونږ سره ایوب شباب صاحب هم موجود دی, او کیمرامین یاسین صاحب هم موجود دی. نو ګرانو اوریدونکو, مونږ به پروگرام مخ په وړاندې بوزو. مونږ چې دی مسافرو ته او ورسره د وطن مینوالو ته د ډیر زیات په دې پروگرام په اوریدو باندې شکریہ د هغې ادا کوو. نو ګران مینوالو, مونږ به د دې پروگرام سٹارټ د اقبال لالا صاحب نوالو چې هغې د دې پروگرام په حوالې سره هم سوی مختصر غونډه کې, او ورسره تاسو مونږ ته یو خپل کلام هم شیر کړي زموږ تاسو سره. مننه عبدالحکیم صاحب, تاسو رالی موسم ډیر خولې دی او سپرلې هم راتلون کې دی. نن ورځ ډیر خولې ده, پانی هم راغورځي کی, موسم هم خولې دی, او چې پاسو ګورو نه باران هم را روان دی. نو د دې په وجه د دې پروګرام نوم د سپرلی رنگ شو. نو ډیر خولې دی او ملګری به زمنګا اوري, او اغي دی اوري ما اغي دی د خیر سره انیم ګوري په پټی کې راغون شو او یو دلته. نو زه ستاسو وړاندې باندې سویل غواړم. نو چې نظر مې د سهرا په سراب سور شو, تون را کې بو د مرکب پر کاپ سور شو, امیدونو ورته چغې کړې پنا شوې, چې تقدیر پړو بیدون کې گرداب سور شو, د موهار نیولې ډیر په عقل ګران شو, وخت په داسې بدلیدون کې سیما افسور شو, وړې وړې پتون دی باندې تیریږي, عمر سه دی لکه خس په سیلا افسور شو, د خلوص دور کېدو بدوم روایم لکه غشه د کمان په شتاب سور شو, بلبل ځان ته د نغمو بل نور کړه, په ډنډر د مینې ګل په شباب سور شو, ار یو غم می د زړه تخت تخت تاراج کړو, په چرچر دې مغلو تاب سور شو, چې خوشحال دې کھڑا واخست روان شو, د خټک پزمکه الا نیلاب سور شو, دا تدبیر به عقوبت ناکامه کیږي, چې محل د خام خیالې په حباب سور شو, هر اوه کب می روح د حرم جوړ شي, دا رحمت که د کعبې په میزاب سور شم, د غیرت سترګې مې دوه د پت سورې شوې, په بڼو مې پریوتون کې خوناب سور شو, پښتنو کې به اقبالم او شګاف یم, ار یو شعر مې د عروس په حساب سور شو, لټون کوي هر دم د لا اله لا مکان, مومن د جنت ستوره دے خودی گنی ایمان, لٹن کوي هر دم ثبوت د الس ورکړي په ابد د دی خبري, ثبوت د الس ورکړي په ابد د دی خبري, خپل سر په خوانچ کیګ دی ازرائیل ته ورمان, خپل سر په خوانچ کیګ دی ازرائیل ته ورمان, مؤمن د جنت ستوره دی خودی غنی ایمان, لټون کوي هر دم. نو لاړو د سدری نه په هوا تر لا مکانا, لاړو د سدری نه په هوا تر لا مکانا, دا هغه خاکې دی چې په نورې کړو خان, ډیر خلاله زبردست, دا هغه خاکې دی چې په نورې کړو خان, مؤمن د جنت ستوره دی خودی غنی ایمان, لټون کوي هر دم. په وزن د اخلاص کې عمل تکته نشي, نو په وزن د اخلاص کې عمل تکته نشي, خود خاور په سر واچوي شرمېږي تی میزان, او خود خاور په سر واچوي شرمېږي تی میزان,
مومن د جنت ستوره ده خودی غنی ایمان لټون کوي هر دم خ یخ په محبت شتا او د شوی دوزخونه بیا یخ په محبت شتا او د شوی دوزخونه دا نور په سلامی شي سلامت ته مهربان دا نور په سلامی شي سلامت ته مهربان مومن د جنت ستوره ده خودی غنی ایمان لټون کوي هر دم ای مارج ورته پسخیږي مارج ورته پسخیږي د ورونو په لمبو کې یورو دل عزتونو بسم الله نوی روان او یورو دل عزتونو بسم الله نوی روان مومن د جنت ستوره ده خودی غنی ایمان لټون کوي هر دم ڈالے د خپل وصال ورل اقبال الله ورکړي اقبالا ڈالے د خپل وصال ورل الله ورکړي اقبالا خړ خاک شي په قربت نوبتونو کې خندان خړ خاک شي په قربت نوبتونو کې خندان مومن د جنت ستوره ده خودی غني ایمان لټون کوي هر دم لټون کوي هر دم د لا اله الا مکان مومن د جنت ستوره ده خودی غني ایمان لټون کوي هر دم استاسو ډیر مننه لالا ډیر مننه ډیر ښه دا مونږ سره درمداد پښتو ادبي جرګي سرپرست لالا جناب اقبال لالا نو په دې ټیم کې مونږ به پروګرام مخکې بوزو مینوالو مونږ سره روان اوسېږي زه اوس د یو خوندور کلام لپاره او زما په خپل فرمایش باندې زه حبیب الله یوسفزی روغړم او ورته چې ترنم هم تاسو ته پیښ کی جناب حبیب الله یوسفزی د چې پروتوي پنګار مزړګې پرېګ د چې پروتوي پنګار مزړګې ایرا ایرا کلو ستا دیدار مزل گے ایرا ایرا کلو ستا دیدار مزل گے زلا خبر نوم ترخ پال بختا زلا خبر نوم ترخ پال بختا گل جپا کلو خوارو زار مزل گے گل جپا کلو خوارو زار مزل گے ایرا ایرا کلو استا دیدار مزل گے پریگ دچ پروتوی پانگار مزل گے ایرا ایرا کلو استا دیدار مزل گے پگل مین شم نا خبر او ما پگل مین شم نا خبر او ما شول زخمی د گل پخار مزل گے شول زخمی د گل پخار مزل گے ایرا ایرا کلو استا دیدار مزل گے پریگ دچ پروتوی پانگار مزل گے ایرا ایرا کلو استا دیدار مزل گے چستا کا گو بنو زخمی کلورالا چستا کا گو بنو زخمی کلورالا سنگ او ز کلم قرار مزل گے سنگ او ز کلم قرار مزل گے ایرا ایرا کلو استا دیدار مزل گے پری دچ پروتوی پنگار مزل گے ایرا ایرا کلو استا دیدار مزل گے اے سبزی یاد جانان مینا کی اے سبزی یاد جانان مینا کی لکه منصور شول پدار مزل گے لکه منصور شول پدار مزل گے ایرا ایرا کلو استا دیدار مزل گے پری دچ پروتوی پنگار مزل گے ایرا ایرا کلو استا دیدار مزل گے ډیر کوله ډیر مننه حبیب الله یوسفزی صاحب چې دا مونږ سره د ترنم بادشاہ دی حبیب الله یوسفزی صاحب ډیر مننه جی مونږ منوالو خپل پروګرام مخ کې پوړان دی بوزو نو مخ کې د وړاندې بوتلو لپاره مونږ سره یو بل شاعر جناب سلیمان تنها صاحب موجود دی نو په دې ټیم کې زستا سو منوالو لپاره جناب سلیمان تنها صاحب ته دعوت ورکوم چې راشي تاسو ته یو خوندور کلام پیښ کړي جناب سلیمان تنها صاحب بسم الله الرحمن الرحیم اول خو ټولو کتونکو ته سلامونه وړاندې کوم نیکې هیلې احترامات مسافرو ته سلامونه
بیا ډیره مننه کوم د عبدالحکیم ټی وی چې مونږه د خپل استاد محترم خاطر راوستو. شیرونه ویم چې زه د فکرونو او خیالونو جهان زړه کې ساتم, زه د فکرونو او خیالونو جهان زړه کې ساتم, بلها موده وشو یو تل انسان زړه کې ساتم. مننه مننه د دیارانی په صداقت می یاران نه پوهیږي, دیارانی په صداقت می یاران نه پوهیږي, ځان رانه هیر دی خو قسم دی یاران زړه کې ساتم. ډیر مننه استاد, کمسو به درته سو آیم ترې ډیر یاریږم, ستا د کمسو به درته سو آیم ترې ډیر یاریږم, الله دې خیر کی ماتون کی ماران زړه کې ساتم. ډیر مننه استاد, کمسو به درته سو آیم ترې ډیر یاریږم, الله دې خیر کړي ماتون کی ماران زړه کې ساتم. او دا راته مه وایا چې چاته ګورې ماته ګوره, دا راته مه وایا چې چاته ګورې ماته ګوره, خلک نظر کې ساتم تا په ایمان زړه کې ساتم. ډیره مننه, او خمار سترګې چې راواړه وي نو بوګنیږم, خمار سترګې چې راواړه وي نو بوګنیږم, سترګې چې جنگ ته نیسم سر د تاوان زړه کې ساتم. ډیره مننه. او اے سلیمانه, د ارمان ناوې مې کونډه شوله, اے سلیمانه د ارمان ناوې مې کونډه شوله, زه بې اسرې یم ځکه دومره خفګان زړه کې ساتم. ډیره مننه, ډیره مننه, ډیر ښه. دا و جناب سلیمان تنها صاحب چې وطن مینوالو ته, مسافرو مینوالو ته یو خوندور کلام پیش کو. د مخکې پروګرام د بوتلو لپاره جناب سجاد صابر صاحب له دعوت ورکوم چې راشي او تاسو ته یو خوندور کلام پیش کی. جناب سجاد صابر صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. یو دوه درې شعرونه وایم. یاد غریبۍ د لاس مري خلک, یاد غریبۍ د لاس مري خلک, یا به د یارۍ د لاس مري خلک. یو مسافری سړی په ژوند وژني, یو مسافری سړی په ژوند وژني, بل د بېوسۍ د لاس مري خلک. او زړونو کې نفرت لچې ځای ور نه کوي, زړونو کې نفرت لچې ځای ور نه کوي, هم د بدنیتۍ د لاس مري خلک. مننه. او ګپ نه دی صابره محبت کول, ګپ نه دی صابره محبت کول, ډېر د عاشقۍ د لاس مري خلق. یو غزل ویم حالات باندې. ارخوا ورونه بل دی پختونخوا په اور کې سوځي, ارخوا ورونه بل دی پختونخوا په اور کې سوځي, پختون استا بچی به خامخا په اور کې سوځي. چا سره شریک شمه د چا په غم کې وژاړم, چا سره شریک شمه د چا په غم کې وژاړم, دنیا د اور لمبه شوله دنیا په اور کې سوځي. مننه. د هرې پیغلې شال لمبا خستې اور په بل دی, د هرې پیغلې شال لمبا خستې اور په بل دی, ماشوم دی که زلمی دی هم بوډا په اور کې سوځي. مننه. او پښتون ته خبر نه دی د پښتون وینې ته چل دی, پښتون ته خبر نه دی د پښتون وینې ته چل دی, پښتون په کې راګیر شولو رښتیا په اور کې سوځي. او صابره د پښتون دی حوصلې ته مې سلام دی, صابره د پښتون دی حوصلې ته مې سلام دی, پرون او نن یې پرې د هر سبا په اور کې سوځي. مننه. ډیره مننه جی, ډیره مننه سجاد صابر صاحب, خوندور کلامی تاسو ته پیش کو. زموږ سره دې پروگرام اخیری غړی چې دی زموږ سره جناب ایوب شباب صاحب دی, نو زه د اخیری کلام لپاره چې دی مینوالو ته وړاندې کی, نو زه جناب ایوب شباب صاحب ته دعوت ورکوم چې دی مینوال ته خوندور کلام پیش کی. جناب ایوب شباب صاحب. حیران شورو شو بھائی. ډیره مننه په خصوصي توګه د عبدالحکیم سره بخار صاحب چې موږ له دومره قیمتي ټیم راکو, او زمونږ ګران مشر لیم دومره ټیم ورکو چې رال او زمونږ نه دا پروګرام واخیستو. الفاظ خو ډیر دي د ویلو, خو زه خپلو مینوالو ته څو شعرونه وړاندې کوم. امید دره به کوم چې دی بې خوښ کی. څو شعر دي چې لالا ستاسو په اجازه باندې. ارمان مې سزاوار دی د قضا په دار زنګیږي, ارمان مې سزاوار دی د قضا په دار زنګیږي, دنیا د امیدونو دې زوال تاله واله کړه. مننه. بل شعر چې د سترګو نه مې ساسي د زړه حال ویلی نشم, د سترګو نه مې ساسي د زړه حال ویلی نشم, ګونه راله د سترګو په شکال تاله واله کړه. ډیره مننه. او اظهار د محبت مې د قلم
اسو کے پشور کلوم یاسین سے وہ اظہار دا محبت میں دا قلم سو کے پشور کلو پزل کے پٹ مینا مالک وال تالا والا کڑا دیر مننا اظہار دا محبت میں دا قلم سو کے پشور کلو اظہار دا محبت میں دا قلم سو کے پشور کلو پزل کے پٹ مینا مالک وال تالا والا کھڑا آخری شعر دے چے شبابا دا پریب دے ورت گورا سوک بگیر کڑی شبابا دا پریب دے ورت گورا سوک بگیر کڑی شوخی د سر شپقی پسر شال تالا والا ڈیر مننه جی ڈیر خا ایوب شباب صاحب دا مونږ سره جوان شاعر ایوب شباب صاحب گران مینه والو زمون دے محفل دا جناب مدثر ناچار سے تشریف راڑو آئی مونگا ڈیر ہر کلے تو شکریہ ادا کو نو مونگ بس تاسو مینه والو تا ردوین ہم سوارو نو ز جناب مدثر ناچار سے دعوت رکوم چرا شو تاسو تا مخاطب شی جناب مدثر ناچار سے ڈیر مننا دا غزل دا شیرون نا مخ کی او دوٹ پائیزی مختصر شن او بے بدا غزل لی او سو شیر وی ہوئی دا جون پلار کی شما پاتی د ژوند پلار کې شومه پاتې او ستا انتظار کې شومه پاتې او درنه پشمار کې شومه پاتې او په خپل معیار کې شومه پاتې د لل می ګولم په صحرا او رجیدم برې اوټه پیس دا وای شي د ژوند پلار په هر لار بدر پسی وي په هر لار بدر پسی وي او لکه شکمار بدر پسی وي او سم سور انگار بدر پسی وی او زما زار بدر پسی وی او یار لمن بد خدای نظر غونه وینه او دا د غزل شیرونه دی او سو ارشاد ارشاد وای نور را نبسته په کلا رکینه نور را نبسته په کلا رکینه او د جنگ جګړو نه نگار رکینه او کله ولس را سره نه کوي سوک کلی ولس را سره نه کوي څوک او خلکو ویستلی یم د شماره کینه او ستا تلوسې مې وي مدام په زړه کې ستا تلوسې مې وي مدام په زړه کې او یې د مسکو سترګو سرکاره کینه او یو شعر دی وایي چې ټپه ټپه غزل غزل جانانه ټپه ټپه غزل غزل جانانه او زما د خولې د یک هزاره کینه او د ځان قاتل لږ ځانو پیژنه د ځان قاتل لږ ځانو پیژنه او غریب ژوند د نور د یار کینه او مننه او ته به وس ستا په وس نه رسی ته به وس ستا په وس نه رسی او د زړه نه موزه ازار کینه او مکتی شیر دی وای دولتمن خلق ځان سره څنګه کینه دولتمن خلق ځان سره څنګه کینه او ما ته دا نه وی چې ناچار کینه ډیر مننه خوش ډیر مننه هم کرا ډیر مننه جی ډیر خا جناب مدثر ناچار سے بوجتا اوس ته مخاطب ملګرو زمونږه پروگرام اختتام ته ورسید خو موسم اوس مزه وکړه باران هم راکې شو خو لیکن زمونږ پروګرام اختتام ته ورسېدو زه د ټولو ملګرو ډېر شکریا ادا کوم او خاص کر کې زمونږ مسافر مینوال دي د وطن مینوال نور چې کوم اورېدونکي هغې هم شکریا ادا کوم ګران مینوالو اختتام ته خپل پروګرام رسو خو زما ډېرو ګران مینوالو که تاسو زمونږ د فیسبوک پیج عبدالحکیم اینڈ لای بادشاہ تاسو نوی لایک کړی نو هغه لایک کې تاسو به زمونږ نوي نوي پروګرامونه ملاویږي ورسره زمونږ د یوټیوب چینل چې کوم دی عبدالحکیم ټی وی هغه تاسو سبسکرائب کړئ او د ګنټې نشان سره هم وای نو هغه تب هم تاسو ته نوی نوی پروګرام راځي نو ګران مینه والو زمونږ د نننی پروګرام چې کوم نومې دی د سپرلی زیره هغه اختتام فزیر ته ورسېدو نو زه د ټول ملګرو ډیرو شکریا ادا کوم د پروګرام اختتامی دعا د فرا سرپرست اعلی جناب اقبال دعوت ورکوم چې تاسو اختتامی دعا وکړي پروګرام ډیر ښکلی شو او د پروګرام په اختتام کې به دعا وکړم الله ته زمونږ په دې وطن باندې امن راولي خدای زمونږ اتفاق راولي خدای ته زمونږ باندې خپل رحم وکړي خدای پاک زمونږ ایمانونه روغ کړي الله ان الله کوم مسافر دې غروغ راولي ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الآخرة حسنه وقنا عذاب النار